چې الله پیغمبر به غسل څنګه فرمای. یو خو غسل فرایض دي تاسو وویل، یو د غسل طریقه دا چې غسل به څنګه کیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د غسل کومه طریقه ښودلې ده، په دې طریقه کې اتباع فرمایي چې ډاکټري لحاظ سره ډاکټران وایي ډاکټري لحاظ سره په دې کې انسان د پاره یو ډېر لوی خیر پروت دی، د نقصان او د تکلیف نه بچ کیږي. زیات تر په یخنۍ کې د سر درد چې څونه بیماریانې دي یا په یخنۍ کې د دې وینې چې څونه بیماریانې پیدا کیږي، نو دا د غسل په صحیح طریقه او خلاف سنت کولو په وجه د وجه نه پیدا کیږي چې په صحیح طریقه او نشو په خلاف سنت وشنو دا بیماریانې پیدا کیږي. تاسو خیال وکړئ زیات تر په جمع کې خلک بیمار وي، په بسترو کې پراته وي، څوک په سر مې درد دی، څوک په نیم سر مې درد دی، څوک وایي چې زما دا مسله ده، څوک وایي دا مسله ده. دا جسمانی چې څونه تکلیف دی ظاهري د په جسم، نو زیات تر دا بیماریانې پیدا کیږي د دې غسل د صحیح طریقې د نه کولو د وجه نه، د سنتو مطابق د نه کولو د وجه نه.